زته خبر ما چې دې کې څه پروته خو اول مې لاسو کوڅه وبته تاوګيري نو ما دا خو هي وبني چې دې ته غوې او ما نن په کې یا او چلو هغه پوښتې چې څه پروته کله وره مو دی وو کله کله نو ما لاسو دې ته ورور ورور کوڅه او ما دا دې کومې لا په مار کې پروته هغه چې ما دې چې ګوتې وای ورې جوړا پدې ته ګوړه خبي وجلهما اوبو انا من توبا شما لا يحيو بل قاقي بيت فتاك ختان وبروت مغاد من ايش قاولي اشرا بي بتلك بي دار وواد من ايش قاولي اوبو بغل بي كنا اوبو خي سيدني اوبو كنت بي قلت ما دي وجل دي اوبو وجل ما اغای یوبا سر تا چې مار دی نو وځه چې نه راځه ولې باڅینه دې څنګه وایې دې بارا دې هغه جوړه کړې